هلکانو څنګه یې؟ نن په دې ویډیو کې لګیا شوم خو دا جوړ وم. ټیک ده؟ نو نننۍ ویډیو زموږ بالکل د کورس اولنۍ ویډیو ده. ټیک ده؟ په دې کورس کې به مونږ څه کوو؟ مونږ به ورډپریس ډیزاین کوو چې ورډپریس څه شی دی. ټیک ده؟ نو ګورو که نه چې څنګه به جوړو. ټیک ده؟ نو را به شو تاسو سره ورډپریس یو ویب سایټ ښیم چې ورډپریس مونږ ویب سایټ څنګه جوړو. ټیک ده؟ نو تاسو ښیم دا زموږ د کوم ویب سایټ چې مې درته وښود دا زموږ ورسره په ورډپریس تیار شوی دی. اوکې دا ویب سایټ چې دی دا زموږ سره په ورډپریس تیار شوی دی. ښه زبردست ویب سایټ دی. وینئ ورته پکه ویب سایټ دی. په دې کې زموږ سره څو پیجز دي وینئ ورته 2 پیجز دي. په دې کې بیا څه پیجز دي. دا ټول زموږ سره په 7 تیار شوی په ورډپریس باندې. په دې کورس نه بس تا د دې نه خپل ویب سایټ تیارولی شي. اوکې نو دا به څنګه تیارو اولنۍ خبره ده. نو لکه د هوسټینګ او ډومین او دا قصې په دې کې زه لا نه کوم. دا وروسته ډېر څه کنفیوز شي. خو سمپل خبره درته کومه چې په دې کې تاسو ته نه لکه اخیستو ته ضرورت شته. صرف نیټ او لیپټاپ ضرورت هم دی. دقه به صرف نور هېڅ ضرورت نشته. نو دې لپاره فرست تاسو څه کوئ؟ ګورئ فرست خبره به داسې چل وکړئ چې خپل انټرنیټ به اوپن کړئ. انټرنیټ هم اوپن کړو که نه د هغې نه بس دلته سرچ کړئ ورډپریس. ټیک ده؟ او ORG دا چې سرچ کړو انټر به کړئ. اولنی به څه سرچ کړئ؟ ورډپریس ORG. دا ویب سایټ دی wordpress.org. دې ته به دننه لاړ شئ. غور سره ګورئ ښه. زه نورې قصې ته نه کوم او صرف سر نه A to Z شروع کوم ځکه درته وایم. wordpress org دې سرچ کو په ګوګل کې. بس هغه اوپن کې څنګه دې اوپن کو دا ګیټ ورډپریس راغی. په دې باندې به کلیک کړئ. ډېر سمپل وایم درته. دا چې دې کلیک کو دا راغی په خپله ډاونلوډ اینډ انسټال اټ یورسیلف. بس دا ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. دا به زموږ انسټال کېدو شروع شي. دا څونه دی 24 MB دی. دا زموږ سره انسټال مست چلو کو. بیا راته وایم ګورئ ورته ښکلی به راشي دلته ګوګل کې به سرچ کړئ ورډپریس ورډپریس. ټیک ده؟ بیا به سرچ کړئ ORG. دقه ORG دا چې سرچ کو بس اولنی ویب سایټ چې کوم راشي پرې به کلیک کړئ. کلیک دې کو ګیټ ورډپریس باندې کلیک کوه. دا ډاونلوډ باندې کلیک کړه. ډاونلوډ به شي. نورې قصې پکې نشته. دا څه شول شو دا زموږ سره ورډپریس یو فایل ډاونلوډ شو. دا سره لپاره به کار راځي. دا به ته وروسته ووایم. دا به فرست ځان نه ډاونلوډ کړئ ځکه چې ورډپریس ویب سایټ د دې فایل نه بغیر نه جوړېږي. یو به دا شی ډاونلوډ کړئ. دویم به دې چلو کې خپل لیپټاپ کې به راشئ. زموږ سره یو ویم پي یو زیم پي. ویم او زیم څه شی دی؟ نو ویم دا شی دی او دا دا به ډاونلوډ کړئ یا به زیم ډاونلوډ کړئ. ټیک ده؟ دا دوه دي. دا چل کړئ. دا ته مو ښیم څنګه به ډاونلوډ کوئ او دا څه کار کوي. دا راته وایم دا ویم دی. دې دوانو کې به یو شی ډاونلوډ کړئ. دا زیم دی. زیم دی اوپن کړو. دا ډاونلوډ نه بس دا زیم فار وینډو زیم فار لینکس ورکس یوز کوئ. خپل زما لیپټاپ کې وینډو ده. زه په دې باندې کلیک کوم وینډو باندې. ټیک ده؟ بس so your download will start shortly. دا زیم دې ډاونلوډ کېږي. او ویم په څنګه ډاونلوډ کړئ؟ ویم بس را به شي start using ویم سرور. ټیک شو؟ دلته به څه وایي دا زموږ سره زیم ډاونلوډ کېدو شروع شو. نو ماته ضرورت نشته. ما سره الریډي شته. ویم سرور به څنګه ډاونلوډ کوئ؟ نو دې ته به راشئ. د اولني ویب سایټ باندې به کلیک کړئ. چې کلیک دې کړو ډاونلوډز ته به راشئ. ډاونلوډز ته رالئ. تا ته څه وایي ویم سرور 64 بیټ او 32 بیټ. تاسو خپل اپریټنګ سیسټم مطابق ډاونلوډ کړئ. خو میکزیمم نن سبا 64 دی. 64 به کلیک کړئ. په دې کې به لږ شان لاندې مینیمایز کړئ. یا به دې ګوله پاسې لیکلی دی یو کین ډاونلوډ اټ ډایرکټلی. په دې به کلیک کړئ. په دې هم کلیک کوو به صحیح دی. یور ډاونلوډ ول سټارټ شارټلی. دا به خپل انسټال شي. دوه طریقې دي. ښه چل مو کو ویب مې سرچ کو یا ویب یا زیم دواړو ته ضرورت نشته. ښه یو شی به ډاونلوډ کوئ. دا دی څنګه به کوئ بیا درته وایم. ویم په کولاو کړئ. په دې کې دا ویم ویب سایټ دی. په دې کې به ډاونلوډز ته راشئ. په دې کې به دې باندې کلیک کړئ ډاونلوډ به شي. او زیم په څنګه کوئ؟ زیم به ښه ښکلي ډاونلوډز ته لاړ شئ. په دې کې به تیار یو دې ډاونلوډ کړو. ټیک ده؟ ویم او زیم په دا ډاونلوډ کړئ. دې کې به یو شی ډاونلوډ کړئ. ما سره په خپله پرسنلي ویم دی. دا ویم دی زما سره. ټیک ده؟ زه به دا یوز کوم. دا څه شی دی؟ اولنۍ خبره ده. ګوره یو ویب سایټ دی. په هغې کې به هوسټینګ ضرورت وي. لکه دا زموږ سره ویب سایټ دی. دا نه دی د دې نه لکه دا ډاټ پی کې په دې چل کوم. فار ایگزامپل د دې ویب سایټ نوم دی ډاټ کو. دا سرچ کوم سره راغی. دا سایټ کانټ بي ریچ ځکه چې ډاټ کو چې دی د دې سواتي شال ډاټ کو د سره زموږ سره ډومین او هوسټینګ نشته. دا څه شی دی؟ هوسټینګ او ډومین سمپل دونه زده کړئ که نه نور به ته بیا وروسته ووایم. خو دونه زده کړئ یا تاسو ویب سایټ لایو کړئ. څه کړئ؟ لایو کړئ. نو اوس ګوره سواتي شالز ډاټ کو د سره شته نه. اوس ډاټ پی کې شته. دا چې ما سرچ کړو دا زموږ سره د ویب سایټ الریډي هوسټ شوی دی. دا چې ته پیسو باندې الې هوسټینګ او ډومین به ته بس الې په پیسو. نور هم بیا وروسته پوه کړم چې دا سخت کیسه ده او څه نه ده. خو صرف دونه پوه شئ دا تاسو ویب سایټ لایو کړئ. ټیک ده؟ دا هوسټینګ او ډومین
دا به ته پیسو والي دا ټي کې چې دی دا خلک پیسو والي او هوسټینګ صحیح یو سټوریج وي دا به هم ته پیسو والي نو اوس ګوره چې اوس یو کس ته ویبسایټ جوړوي هغه هر شی پیسو نشي اخیستی که نه د پیسو لکه مطلب ته چې زه پیسو واندلم دا یې لپاره موږ څه کوو موږ دې چل کوو چې زیم یا ویم ډاونلوډ کوو زیم یا ویم ډاونلوډ کوو ټیک ده دا ځکه ډاونلوډ کړو چې موږ پیسو باندې ځای وانهلو صرف دا کانسپټ ذهن کې ځان سره کېږي نور ضرورت یې نشته دونه ټیک ده نو دا یو خبره شوه په دې کې ته ما څه وویل چې یو ورډپریس فایل به ډاونلوډ کړئ ورډپریس فایل یې ډاونلوډ کړو بیا یا ویم یا زیم په دې دوه کې یو شی ډاونلوډ کړئ یا دې ډاونلوډ کړو چې نه پس ورته بله ویډیو کې نور ویم ځکه چې دا ډاونلوډینګ وکړئ که نه دا هم ډېره غټه کافي خبره ده ټیک ده دې بله ویډیو کې ته بیا کوم